उसको क्वेश्चन नंबर 6 एक्सरसाइज के शरीय के دا مونږ سره لونې میټرکس ته دا دویم دی دا دواړه برابر دي نو دې کې مونږ معلومو د ویلیوګانې چا فایند د ویلیوز اف A B C X Y and Z دې ویلیوګانې معلومو دا دواړه برابر دي روی د روغان سره کالمې د کالمز آرډر یې سره سیم دی اوس دا برابر راکړي دي مطلب کرسپونډینګ ایلیمنٹ سیم دي چې کرسپونډینګ ایلیمنٹ هم سیم دي دلته موږ سره x + 3 او دلته 0 دی نو x به څه پکار دی 0 شي در لپاره موږ څه وکړل چې دا دواړه x + 3 دا 0 برابر کړل ایکویشن څه ورکو 1 ورکو z + 4 دا 6 برابر دی z به موږ څه ولګو 4 چې موږ 6 راکی دا موږ راوباسو په ایکویشن باندې z + 4 دا څه برابر دی 6 دا ایکویشن ورکو 2 ورکو زه وباسم د z ویلیو 2y - 7 دا کرسپونډینګ پوزیشن باندې کوم ایلیمنٹ 3y - 2 دی دلته ایکویشن 3 ورکو -6 برابر دی a - 3 دلته a - 1 او دلته -3 برابر دی a به موږ څه لګو چې د دوه د شي -3 شي چې دوه ایکولی نو در لپاره ما ایکویشن جوړ کو ایکویشن نمبر 4 د کرسپونډینګ چې کوم پوزیشن باندې کوم ایلیمنٹ یې بل څه برابر کړل پر 2c + 2 دلته 0 برابر دلته ایکویشن ورکو 5 b - 3 دا برابر 2b + 4 دلته ایکویشن ورکو 6 اوس ضرور باسم د هر یو خپل ویډیو نو x + 3 موږ دا څه کو 3 باخ x + 3 both side موږ څه کو -3 څه کو ونګو نو x + 3 - 3 = 0 - 3 دا دوه ویبل څه کی کینسل کی نو x 0 - 3 څه برابر کی -3 برابر کی نو x برابر شو د -3 برابر شو x برابر شو -3 چې دلته موږ -3 ولګو نو دوه سره څه برابر شي 0 0 څه برابر شي 0 0 برابر شي اوس راځو دویم نمبر z z + 4 دا +4 یو څه لګو موږ دوه بوث سایډ څه لګو -4 به ولګو نو x - 4 دا دوه ویبل کینسل کی او چې -4 لاړ شي څه برابر کی 2 برابر کی څه برابر کی 2 نو z ویلیو څه برابر شو د 2 برابر شو د z د موږ 2 لګو نو 2 + 4 څه شي چې بشي کنه بشي راځو اوس a نمبر ته نو ته -1 دی موږ څه لګو +1 به ولګو دوه سره څه لګو +1 دا موږ کینسل شي د 3 چې +3 + 1 څه راځي -2 برابر څه راځي -2 نو a به برابر شي د -2 برابر شي بل د موږ سره c دا 2 به دیخوا منګه -2 ولګو دیخوا -2 ولګو -2 ولګو 2c + 2 - 2 = 0 - 2 دا دوه به کینسل کی 2c د سره کی -2 برابر کی دا ترم په 2 ډیوایډ کو دا په 2 ډیوایډ کو نو c هم برابر شي د -1 څو برابر شي -1 نو c به منګه -1 ولګو د دوه د جواب څه شي 0 شي ته باندې ولګو نو ما به -2 شي او +2 0 برابر کی نو c برابر شو -1 پاتې موږ سره b او بل څوک پاتې شو y پاتې شو نو b او y دواړه ایکویشن داخل کوه موږ به دا کوم ویریبل او کانسټنټ شي دا موږ سره لینیر ایکویشن چې کوم دی ویریبل او دا کوم چې کانسټنټ دی یو طرف ته کو ویریبل بل طرف ته کو -7 دا دوه څه خو ورواړو مان څه شي +2 او 3y دا به څه خو څه شي -2y بشي دا موږ لا -7 + 2 -5 برابر او +3y - 2 نو y نو y څه برابر شو نو -5 y څه برابر شو نو -5 او دیخوا دا 4 به دیخوا ورواړو د b به خو واړو نو چې کله مساوات نه خواړو نو ساين مرڅ کو چینج کو پلس به ماینس کو ماینس څه کو پلس کو دا 2b په خپل ځای باندې او دا -b ما خو -b بشي او دلته -3 په خپل ځای او دا 4 پر واخ څه شو -4 نو 2b -b نو څه راکی b برابر او -3 -4 نو څه شي -7 نو b څه برابر شو د -7 دا دغه ویډیوګانې غوښتلې وي چې دا دواړه میټرکس برابر وي نو a ویل به صحیح د b به صحیح c به او x او y او د z به صحیح نو a را سره وته -2 b دا -7 c دا -1 او x دا -3 او y دا -5 او z سره وته 2 راوتله که تاسو بیا چې کوی چې مونږه ټیګه ګره وریفیکیشن لګوي دا ویډیوګان دا لګوي دوه سره کی یو شانتي ایلیمنټس در کی په کرسپونډینګ پوزیشن باندې ایلیمنٹ